السلام علیکم دوستانو د کوټه موشن د بلاګ دی او بل څه شروع کوم کوټه موشن د بلاګ دی او بل څه شروع کوم ستاره مئی ده اولس مئی 2023 بل مې د بلاګ په خپل کلي سره روانګي ده ټول دوستان ملالان تاسې وینئ را سره چې ټوله رواني دي د کلي سره موږ کلی دي زه د خپل بلاګ د تکنیک په اړه باندې رزاق صاحب دی رزاق صاحب دا ملا نعمت خان دی دا سن دی دا میجر کاکا صاحب دی دا بل زموږ دوست حمدالله دی زموږ د کلي سره روانګي ده انشاءالله چې پر مخ دی میجر دوستان بی ایم آر شاپنگ تم را ورسے تو دا امتیاز سینٹر سے کم دے کوئلا پاٹک سرا کراس سوی نو تا سے بھی نہیں چھے زمج دا بی ایم آر شاپنگ پر حد یو دا بی ایم آر شاپنگ پر حد بہن مج دوستان شاہ مختر سر روان جی ٹھوڑ نسی پہ ویڈیو کی قتل ہے اسی نو دغه رنګ دوستانو موږ روان شولو د خپل سفر خپل کوم ټارګټ د پکنیک دی هغه انشاءالله اوس موږ ټول په موټر بایک باندې روان شوي روان نو شاو مخ ته هندواله نوم راسره دي ټول راسره روان دي نو کوم سټیپ بای سټیپ دوستانو موږ تاسو سره په ویډیو کې یو چې پر کوم حد باندې موږ خپل د پکنیک هغه سره کم کوو تاسو کوم هغه کم راسره وینئ دا پروت دا پکنیک لپاره کوم خلک دي دیس پروت راخي اکثره باندې خو ډیر ماشاءالله زبردست تربوز او اندواني او هر څه ملاویږي اندواني په څو دي یار 2 کیلو شو 2 کیلو ده 8 کیلو ده اسې یا نو زموږ دوستان انډوالان راورسېدل نو دلته موږ کوم سامانونه واخلو سامانونه چې مې راواخیستلو بیا به دورې پسې ځو دوستانو دا روډ او دا لار زموږ ټارګېټ ڈیم ته سپه د نامه ورې دلی د سری غړګي ډیم دی د سری غړګي ډیم ته موږ غلې دا سات د سری غړګي په ډیم کې نو به د خراجي
سټوریج جمع کیږي د صبر ته وځي دی دا د موټران لار ده کنټرول یې کاغه دی کاکا په کې ګډ شوی دی دا زموږ یو دوست دی ډېر اوباز دی نو ډېر درنو اوبو ته ورشو شوی دی ډیم ته ډیم کې ګرځي سانو په ډېر خطرناک ځای کې ګډ شولو ګاډن ټولو سره کیر څه تازه مانده دی مانده کې برین فیملی پارک دې لوکیشن بل تاسو ته درکوم او دا به باید تیر ضرور ویزیټوئ ډېر زبردست او ښایسته ځای دی دوستان موږ راورسېدو خپل ځای ته کوم چې زموږ ټارګیټ هوټل ایریا ته راورسېدو د پارک دننه انډوالان ټول زه اکثر به زه ګورم دی د انډوالان خدمت کې راغلم ده ته چای پخوي رضا کمی چای پخوي شنې چای ماشاءالله رضا نو چې دی په چای کې ډېر ماهر دی زموږ د ټیم چای چې دی رضا خانې پخوي ګردم مسٹر رزاق ماشاء اللہ چی دی پشنی چای کی شن کاوت چای ہیز بلو ٹی چی دی دی ماشاء اللہ ڈیر زبردست ٹی پخی چای پخی نو شنی چای چی دی رزاق خان تے تیاری چای ٹیم دی اچھا نو چای کو ہدی چای سر مکن ٹاپیانی ڈیر خان کی دا رزق خان دې مکن ټاپیانو هغه ډیر کړی دي مکن ټاپی دې فیورټ دي کنه رزق خان مکن ټاپی دې فیورټ دي انسان لا څه چی فیورټ دي په چای سره از مژم دا مکن ټاپی ښه نیمه د ګور دغه دا مکن دا ولن مشهور سارنو زمر د پوډ خوراک به پخو کنه پینه به تیارو وس نو موږ به د چرګ وخت تیارو او د چرګ وخت تیارو نو چرګ وخت چې دی مستې مچو موږ کڑای پخو مستې ورته چو او دا مسالې ورته چو دوه قسم مسالې دي یو مرغی مسالہ دی یو کراچی خاص مسالہ کمپنی نیشنل کمپنی ده دوړی اوریجنل کمپنی دی او مالګه در سره نو دا شلمبی در سره پیرلای په وبودی نسلی وبودی در سره میجر رضا چی دی ماشاء اللہ ڈیر زبردست ٹھیک ہے وہ کڑائی دی سنگ دی رضا خان استاد کڑائی
ټماټر چې دی د دارکم سپینای دارکم ټماټر سپینای باره یو راچی او دارکم په خیره کاږي دی ګیم ډک دی ټول ډک دی نو د دې سره کوي تاسو ډیر اوریجنل شلومبي لسی دا شلومبي دی مطلب ډیر اوریجنل دی ډیر ښه خوند کوي نو هغه سره هندوانه ده دغه مستی ورته لویږي مستی ورچی نو مستی ورچی بس نو رضا خان لګیا دی پخې ماشاءالله دومره زبردست خوند کوي ډېر زبردست یې پخ کړی ده میجر رزاق څه دی یوه دانه بله تاسو نایس ماشاءالله ډېر زبردست یې پخ کړی ډېر ښه خوند کوي دوستان دا ټیم په ډېر کسان راغلو ډېر خلک راغلو دې د پکنیک شي سب ځای دی بیخي ډېر رش کش جوړ شو زموږ هندوالان دی موږ هندوالان سره روانېږي مسټر کاکا دی دا رزاق دی کاري صاحب دی نعمت دی نو موږ ټول خپلې غوټې او بسترې سره وتړلې روانېږو ګاډیان یې په دا ځي کې دونه اوبه دي چې ګاډیان یم پساوي داسې وینې دې ځي کې په ډېر پاتیا سر سړی هغه ګوره یوه ګاډۍ پاس کراس اکثریت ګاډۍ دلته پساویږي په دې ځي کې دلته شي ډبرې دي او اوبه دي اوبو د ډبر د وجې سره دوستانو ګاډیانې ډېر پسویږي ډېر ګاډیانو والا دلته دلې ودرېږي د پکنیک په انتفار مازګری دی دوستانو دا سوین د ټول پکنیک سره ټول خلک را روان دي سیډو سره شار ته شیندې کېږو تاسې وینې ټوله سره ډېر رش دي پر روډ باندې سانو د کوټي شهر ته موږ ورسېدو کوټي په شهر کې روان یو د خپل کور څخه
سایر باندې سیمنا وټه.